السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره د هومیوستاسیس چپټر شپږم نمبر لیکچر دی زموږ سره. په هغې کې نه زموږ سره ټاپک دی نیپران. صحیح شوله. نن په دې شارټ غونته ویډیو ده په دې کې مونږ نیپران ډسکس کوو چې نیپران څه ته وایي. صحیح شوله. د نیپران ډیفینیشن ته راځو. د فنکشنل یونټ اف کډني کالډ نیپران. مطلب د کډني چې کوم زموږ سره فنکشنل یونټ دی هغې ته مونږ څه وایو؟ نیپران. څنګه چې زموږ سره سیل فنکشنل اینڈ سټرکچر یونټ دی د هیومن، دغه شان زموږ سره د کډني چې کوم فنکشنل یونټ دی هغه څه دی؟ نیپران دی. صحیح شوله که نه؟ ها. there are millions نیپران in each kidney. اوس زموږ سره ګوره په هر یو کډني کې، مطلب زموږ سره دوه کډني وي نو په یو کډني کې زموږ سره میلیونز نیپران وي. صحیح شوله که نه؟ مطلب زموږ سره په لکاو نیپران چې کوم دي زموږ سره په یو کډني کې هغه څه وي؟ موجود وي زموږ سره. A nephron consists of two parts. اوس زموږ سره د نیپران چې کوم دی زموږ سره دوه پارټس دي. څو پارټ وي؟ دوه حصې وي زموږ سره. کم کم؟ وړاندې زموږ سره دی رینل کارپسل او دویم نمبر زموږ سره دی رینل ټیبیولز. مطلب دا زموږ سره دوه پارټ دي، رینل کارپسلز اینڈ رینل ټیبیولز. اوس زموږ سره دا چې کوم دی مونږ په ډیټیل سره ډسکس کوو په نمبر وړاندې زموږ سره دی رینل کارپسل. صحیح شوله. دا وایي چې زموږ سره اوس رینل کارپسل څه ته وایي؟ It is the first part of the nephron and it is composed of glomerulus and the Bowman capsule. اوس زموږ سره ګوره رینل کارپسل زموږ سره فرست پارټ دی د نیپران او دا زموږ سره ځان له چې کوم دی په دوو پارټ باندې کمپوز دی، مشتمل. وړاندې زموږ سره دی ګلومیرولس او دویم زموږ سره دی باومن کیپسول. صحیح شوله. اوس وایي چې ګلومیرولس څه ته وایي؟ The glomerulus is a network of capillaries while the Bowman capsule is the cup-shaped structure around the glomerulus. ګوره glomerulus چې کوم د زموږ سره دا نټورک دی د کیپیلریز، په دې کې زموږ سره بلاشي کیپیلریز وي. صحیح شوله که نه؟ تاسو به اوس په پکچر کې په لاست کې چې کوم تاسو پکچر ښیي د نیپران په به تاسو پریکټیکل وینئ. دا زموږ سره چې کوم دي کیپیلریز یو نټورک وي ګلومیرولس او زموږ سره چې کوم د باومن کیپسول زموږ سره د کپ شیپ په شان دي، د څه په شان دي؟ د کپ په شان دي وي. د دې چې کوم سټرکچر دی هغه کپ شیپ دی. صحیح شوله که نه؟ او دا زموږ سره چې کوم دی د ګلومیرولس نه اراوند تیر چاپیر هغه څه وي؟ پریزنټ وي. صحیح شوله. دا زموږ سره ګلومیرولس او باومن کیپسول شو. ها. دیم نمبر زموږ سره اوس دی رینل ټیبیولز. اوس رینل ټیبیولز زموږ سره دویم پارټ دی د څه؟ د نیپران. صحیح شوله. وړاندې مونږ ووي. ها. بیا اوس دې کې څه وي؟ اټ از a long tube attached with the Bowman capsule. اوس زموږ سره ګوره دا یو لانګ ټیوب دی. صحیح شوله. او دا زموږ سره اټیچ وي د باومن کیپسول، مطلب د رینل کارپسل چې کوم دیم نمبر پارټ دی باومن کیپسول د هغې سره څه اټیچ وي. اټ هیز 3 parts. دې زموږ سره او 3 حصې وي. د رینل کارپسل 2 حصې وي، ګلومیرولس اینډ باومن کیپسول دې زموږ سره 3 حصې دي. کوم کوم دي؟ د فرست پارټ از کنولوټډ. زموږ سره چې کوم وړاندې پارټ دی هغې ته موږ کنولوټډ وایو and is called proximal convoluted tubule. صحیح شوله. convoluted خو ته موږ وایو خو کوم یو؟ proximal convoluted tubule. صحیح شوله که نه؟ ها. the middle part is U shaped and is called loop of Henle. او زموږ سره چې کوم میډل پارټ دی هغه زموږ سره یو شیپ کې وي. مطلب دا چې کوم زموږ سره سټرکچر دی هغه زموږ سره یو شیپ کې. تاسو اوس په پریکټیکل ډایګرام کې تاسو وینئ او هغې ته موږ لوپ اف هینلې ورته وایو. دا زموږ سره یو ساینټسټ و، دا مطلب هینلې چې کوم دی زموږ سره یو ساینټسټ دی دا هغه ډسکور کړو نو هغې د وجې دا نیم دی. صحیح شوله. ها. The last part is again convoluted. اوس زموږ سره لاست پارټ بیا زموږ سره کنولوټډ هغې ته موږ څه وایو؟ ډسټل کنولوټډ ټیبول. صحیح شوله. که چې کوم زموږ سره فرست کنولوټډ دی هغې ته موږ پراکزیمل وایو او چې کوم زموږ سره لاست دی هغې ته موږ ډسټل کنولوټډ ټیبول وایو. دا ځان سره یاد ساتئ. صحیح شوله که نه؟ ها. اوس په آخر کې څه وایي چې د ډسټل کنولوټډ ټیبول of many nephron open in a single collecting duct. اوس زموږ سره ګوره دا مطلب چې کوم ډسټل دا لاست کنولوټډ ټیبول دا زموږ سره د اوپن شوي یو سنګل کلیکټینګ ډک ده. دا هم ځان له چې کوم دی یو ډک دی هغې ته څه شوي؟ اوپن شوي. اوس وایي چې many collecting ducts join together and open into renal pelvis. اوس زموږ سره دا بلاشي چې کوم ډکټ کلیکټینګ دا مطلب جوائن شي او راوځي شي
او دا هغه چې کوم دی بیا اوپن شي ته رینل پیلوس ته شو لا مطلب زموږ سره چې کوم ډیسټل کنولوټ ټیبول دی هغه اوپن شي کلیکټینګ ډک ته او کلیکټینګ ډک چې کوم دی بلا شي هغه را یو ځای شي هغه اوپن شي ته رینل پیلوس ته شو لا ها اوس راځو پریکټیکل تاسو ډایګرام هم د نیپران څه شو لکه نه دا زموږ سره ګوره نیپران دی د مطلب چې کوم د نیپران هغه سټرکچر دا زموږ سره هغه دی ګوره په دې کې وړاندې کومه سره ته د افرنت ارټریول ګوره دا افرنت ارټریول د زموږ سره څه شي دا زموږ سره مطلب چې کوم نیپران دی د زموږ سره د ګلوميرولس د سکی بلډ راوړي دی په دې ترو باندې ګلوميرولس ته بلډ راځي او بل دی افرنت دا دی افرنت او افرنت یا ساده خدا د ان سٹارټ کیږي د ان سٹارټ کیږي چې کوم د ان سٹارټ کیږي افرنت دا زموږ سره د ګلوميرولس نه بلډ وړي ها او د زموږ سره دی ګلوميرولس دا وګورئ تاسو یې د زموږ سره موږ چې یو نتورک اف کیپیلریز دی وګورئ زموږ سره نتورک اف کیپیلریز دی او زموږ سره باومن کیپسولین د زموږ سره هغه کپ شیپ دی دا وګوره کپ شیپ دی او زموږ سره چې کوم دی اراوند پرزنت دی د ګلوميرولس اوس د ګلوميرولس او باومن کیپسول د یو کلیکټینګ نیم یې ته موږ وایو مالفاجن کارپس د زموږ سره یا ساتي ها ها دیم نمبر چې کوم مونږ وې دا خو سره د رینل کارپس هغه د پارت او زم سره بل رینل ټیبول چې کوم پارت دی پروکسیمل کنولوټ ټیبول دا دې نه سٹارټ کیږي دې نه راغلي دي دې دې پور چې کوم دا زم سره دا چې کوم دې زم سره څه شي دې پوری پروکسیمل کنولوټ ټیبول دی او دیم نمبر چې کوم مونږ وې لوپ اپ هینلی یو شیپ هغه ګور دا زم سره یو شیپ دی دا وګوره دا زموږ سره هغه یو شیپ سټرکچر دی موږ سوې لوپ اپ هینلی وته موږ وایي شو او لاست چې کوم زموږ سره پارت ډیسټل کنولوټ ټیبول هغه زموږ سره دا وګوره د دې سٹارټ شي دا زموږ سره دا دی اوس موږ وایو چې دا زموږ سره کوم ډیسټل کنولوټ ټیبول دا زموږ سره اوپن شي وی کلیکټینګ ډکتا دا دی وګوره دا زموږ سره چې کوم دینو مطلب دلته دا څه شي دی او دې اوپن شي دی اوس چې کوم بلا شي کلیکټینګ ډک چې کوم دی هغه راځي شي او په اخر کې اوپن شي ته رینل پیلوس شو دا زموږ سره پریکټیکل ډایګرام چې کوم دی موږ ډیسکس کړو د نیپران شو ها نو په دې لیکچر کې موږ چې کوم دی هغه نیپران په ډیټیل سره ډیسکس کړو